محمد وآله وأصحابه أجمعين. بدأ حضرت إبراهيم عليه الصلاة والسلام جورت أبو الأنبياء ولشي دے پہ یو دا سی دور کی اللہ تعالیٰ مبعوث کو چی دا بابل دا علاقی خلق چی دا دا خالق دا قدرت دا غید ظاہری دو ظاہر ندی یعنی دا خدای قدرت پا دے بانے معلومی دی ندوی دا دا مظاہر دا قدرت دا غیر عبادت و بندگی بے کولا یعنی اصل وجود خو اللہ تعالیٰ دے دا مخلوقات چاہے چی دا سمر دلوی مقام و دا صفت حامل بھی خو بیا ہم مخلوق دے او مخلوق ستاسو دا پوئی دا پارد حضر شاہ سے برحمت اللہ علیہ دا فلسفی پیش نظر مثال تاستا افسکوم چی دا داسی دی لکه دا سشی سوری نوون اصل دا سوری خونو سوری دی نو اللہ تعالی دا اصل دی و دا وجود دی مخلوق خو داسی دی لکه دا وجود سوری او سوری تاستا معلومه دی چی سار نور روخی دی نو دا سور وجود روی خو باہر لحظہ کی پتے کی تبدل انتقال و تغیر رزی لوئی کی وڑو کے کی گی زائے بدلائی حتی چے زوان نباد دے جہتم بدل کی سار نتر زوانا پورے دا سور مغرب طرف دے و دا زوال نبات دا سور بیا مشرق و نورخاطر طرف تشی دیو جن محید دین ابن عربی اغد ممکنات و متعلق لکلی دین مخلوقات و متعلق چی الممکنات ما شمت رائحت الوجود ممکن دیتوئی چی دی موجود نی دبان دی دو وجود بوئی لگے دلی نو دا مونگا اوتاو دا طول دنیا دا وجود نلنی دے بانے دے ابن عربی دا فلسفے پیش نظر دا وجود بوئی لگے دلنی لہذا دا زائے لکی گی کل من علیہ فان بار تقدیر نو دا خلقو دا مظاہر دا قدرت عبادت و بندگی کولا دا دا جہالت او دا ناپوہ انتہا دا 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 غفلت او دا لا علم انتہا دا او دا دوی پا ذہن کے داو چے خدای ترسی دل دا دا حق دا قوی مخلوق پا واسطہ بانے ممکن دی کنینو دا خدای دمر عظیم دے چے دا دا خدا رسی دو اس لارا نشتا لہٰذا مظاہر دا قدرت دا دی بندگی بکینو خدای تبرسے دا پاکانو اسنام و تماثیل بجوڑے و دا اغی بندگی بکینو خدای تبرسے اون او بوٹے چکم پشکل صورت خیستا دے یا دیر روڑ دے نو دا مظہر دا قدرت دا دی بندگی بکینو بیا و اللہ ترسے ذکر دوی ذہن کے داو چی اللہ خائستا دے نو چی خائستا شے بورتا پا نظر راگے نو آگی تا بے سجدہ کولا اللہ لوئی دے نو چی کم مخلوق کے بورتا عظمت پا نظر راگے نو آگی تا بے سجدہ کولا اسم کئی دا دا ہندو مت فلسفہ دا طول پا دا غی روانہ دا ما تاسو یہ کتاب اردو کی لکھلے دے تقابل ادیان و مذاہب ایو میں انگریزی کیوں لکھلے دے نو داغی نامہ دا کمپیریٹیو سٹڈی آف ریلیجنز
نو پائے کہ میں دا مذاہب ذکر کری دیا ادیان دا غی اساسی عقائد بھی ذکر کری دی بیا پکے دا ذکر کری چی دا عقیدہ دا ولی خبرہ کری وہ دا کم زین رہ دی ما خزو نو باہر تقدیر دا ابراہیم علیہ السلام و السلام وحکی دا بابل خلق بابل پا دے عراق کے دے زردی کوفین را روانم نو دے بابل تا چرا نروتم نو دغل تا دا روڈ پا غاڑا میں یو بوڑو کتو ذریح شیس ابن آدم علیہ السلام چی دیز ہے قبر دے حضرت شیس چی دا حضرت آدم زوی دے نو ما ٹیکسی وارتا مالک میں دے حضرت شیس تبودا نو دا بابل دا پا عراق کے دے نو آج بے کو استاس خدمت کی چی ابراہیم علیہ السلام دا غزائی دے بابل علاقہ کی ردی او کل دے غیتا اروائی ارہم ملفوز کی گی او ارہم ملفوز کی گی سو کرتا اروائی سو کرتا اروائی او ماوی ما دا غالبند دے علاقے خلق پختانو لکہ چی ابراہیم علیہ السلام نمرود کو اور کے غرزول دا اور دے دا سے مزاح کو نبار تقدیر ابراہیم علیہ السلام لکسن چی قرآن کریم سورة الانبیاء کہ اللہ فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا عِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ ابراہیم تا مونگا رشد ور کرو سادہ پختو کہ در رشد مانا دا سڑی تو چرد تا مونگا سڑی تو ور کرو مخ کے دا پالکے دونا او پا دی انگریزی کی تمون تعبیر کو مچورٹی چی دے مونگا مچور کرو دا پالکے دونا مخ کے مخ کے بازے معشوم اگر دا سوی چی خوبی معشوم خو خبر دا سے کئی تب وای کر سویخ تو کالو پوخ سڑے دے ذکر چی دا اگر عقل پختی قبل از وقت دا ابراہیم علیہ السلام عقل پختو قبل از وقت وَلَقَدْ آتَيْنَا عِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلِ او اللہ فرمائی وَكُنَّا بِي عَالِمِينَ مُنگا پا دا علم لرن کیو چی ردی سڑی نزی او لوئی کار باخنا نو چی اللہ تعالیٰ چانا لوئی کار اخری نو بیا خدای دے پا خپلا نگرانے کی تیاری وَسْتَنَاتُكَ لِنَفْسِ وَلِتُسْنَعَ عَلَى عَيْنِ موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ وی تما زان لجوڑ کرے استناع تو دے روٹ لیٹرز یا خروف اس لیے دی سواد نون عین سوانعا سوانعات ستوئی کارخانے تا یا دے کارخانے کار تا صحیح پا کارخانہ کسی کی گی شیپ کی جوڑی گی اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ تاوی وستناتو کل نفسی تمازان لجوڑ کرے لکا مثلا ٹویوٹا یا موٹر دے صحیح نظر جاپان دا کمپنی دا موٹر جوڑائی خسم و خیال دے چلے دے کمپنی مالک زان لکم موٹر جوڑائی ناقب عام موٹری اب خاص موٹری چیزا دا کارخانے دا مالک موٹر دے اب دا آلہ درجے پرزی پکے لگئی نو اللہ گورا موسیٰ علیہ السلام تے تو گورا ما زان دا جو کرے وَسْتَنَعَتُكَ لِنَفْسِ او بلز ایو فرمائل وَلِتُسْنَعَ عَلَى عَيْنِ تُسْنَعَ سسی غدا دوسر مجھول مزارے نو مانا بیسی او دی دا پارا چی تا جوڑ کریش زمانے گرانے کی نو اس کل چی ماہر سرے دا یوشے دا جوڑے دو نگرانی کئی اور کران غیبانے لگیای کار کئی دا جوڑو رو تو نگرانی کئی او دیر پوئے بندہ نسمو خیال چی دا شیب دا آلہ درجی جوڑی کئی دا کمزوری درے دا آلہ درجی نا اللہ تعالی ولی تسنغا علا عینی دا دے دا پارا چیتا زمان اگرانائی کہ زمان دا نظر لاندے جوڑ شی او دا دا نظر لاندے جوڑے دل استشهاد من پا دے کر چی گورا فرعون اگا خوب کتا او خوب کیوری دل
چې د بنی اسرائیل د کورونه یو اور راوالو ته زما حکومت ټولو سوزو مملکت ټولو سوزو اوس وځو نو سوز سیر او کاهنان هغه یې راغوستل چې کلکولیشن وکړي حساب کتاب وکړي زایچه جوړ کړي د خوب تعبیر راته وایي په زایچه تاسو پوهیږئ نه پوهیږئ نه پرې پوهیږئ نو دا خلک ځي دې سوز سیر ته او کاهنانو ته نو هغه ورته وي د مور دې څه نوم دی دا کله پیدا شوی وه ستاسو نوم دی ته کله پیدا شوی نو بیا لګیا یي په هغې حواله باندې ستا برج راوباسي چې ستا برج خو جوزا دی ستا برج خو سنبله دی ستا برج دا سرطان دی ستا برج عقرب یا میزان دی او ورسره ورسره بیا دا راوباسي چې ستا ستاره فلانی ده ستا ستاره مشتری دا زحل دی مریخ دی الی آخره نو بیا د دغه کلکولیشن په اساس باندې هغه دې بنده ته ووایي ستا قسمت خو ډېر زلنده دی خو د دې نه وړاندې وړاندې لږ تکلیفونه به در باندې راځي دا کاهنان دغسې کوي نو دا د ضایچې نه حساب کتاب دسه معاملات کوي بهر تقدیر فرعون اووی یو ضایچه جوړه کوي چې زما د دې خوب تعبیر څه دی د هغې ورته ووایي دا خو د بني اسرائیلو کې به څوک ماشوم پیدا کیږي هغه به ستا د دې مملکت او حکومت د زوال ذریعه ګرځي نو فرعون آرډر وکوي په بني اسرائیلو کې چې کوم ماشوم پیدا کیږي نو حلالوی یې نو ټول یې حلالول نو موسی علیه السلام هم پیدا شه څوک پیدا شه موسی علیه السلام هم پیدا شه نو د موسی علیه السلام مور د دې څه نوم و تاسو ته پته نشته بجلیګر مورې صاحب یو ډېره عجیبه خبره کوله وی ما د موسی علیه السلام بیان کې قصه وکړه وی د مانځو نه د بیان نه بعد چې داسې ناست یو کس را تپوس کوي چې د موسی علیه السلام د مور ډېر ذکر وشو د ده د مور څه نوم نو بجلیګر مورې صاحب وویل ما نه د موسی علیه السلام د مور څه نوم راته خو یې مولا یم نو مولا خو ځان هم نه ملامته کوي د خلکو وړاندې چې کنې ما ته پته نشته نو ما ورته فوري وي ستا د مور څه نوم دی نو هغه وی مولوی صاحب بیبا ها مولوی صاحب ها څه وایې وی جنو د خلکو مخکې د خپلې مور نوم واخلم نو ما ورته چې موسی علیه السلام دا مور ستا د مور نه اوس پکره چې دا د خلکو مخکې ما باندې نوم واخلم